علیکم افغانستان بندار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. لیدونکو تاسو هم کولی شئ زموږ په دې بندار کې برخه واخلئ او هغې دپاره تاسو کولی شئ ولاړ شئ انسټاګرام اکاونټ د بندار ته او د فیسبوک پاڼې ته دا وخت په تاسو د زموږ ایمیل ادرس هم په تلویزیون په سکرین باندې ښکارېږي. کولی شئ زموږ په دې خپرونه کې له موږ سره برخه واخلئ. نن زموږ چې کومه میلمنه ده د هغې عکس هم موږ شریک کړی تاسو سره. تاسو کولی شئ خپلې پوښتنې له موږ سره شریک کړئ. نن به د هغې سره ډېر خوندور بندار لرم، ډېرې پوښتنې لرم او ډېر موضوع شخصیت دی. هغه پوښتنې هغه سوالونه چې له ما سره دي هغه پوښتنې سوالونه چې تاسو چې هغې جواب کړي، خاص کر د ښځو په حواله سره، خاص کر د افغانستان د ټولنې په حواله سره. یقینا چې هغې سره به ډېر څه ورته وایي چې ډېر خوندور او معلوماتي بندار به ولرو نن. نو همدې سره ځم د اشپزخانې خواته او ستاسو ایمیلونو بیا وروسته خپرونه کې شاملوم. یلدا خو دلته شیان سره بار کړي چی په یلدا جان؟ نجیبه جان خوب هستی؟ خوش آمدید. ما فکر کردم اتو را آوردی خونی اتو نیست. سرسته یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشید. امشب دوستای عزیز من به شما خواستم که کاکاوی آماده کنم که اینجا آرد داریم تو پیاده. کاکاوی؟ بله. پودر کاکائو. بله چاکلیت. پودر کاکائو داریم. بوره است دوستای عزیز. وانیل است و وانیل شکری است دوستای عزیز. یک پیاله روغن است و یک پیاله شیر می باشه. میریم 4 عدد تخم. میریم روی کارتش رو میبینیم که چند شده. وګورو چې د څو روپو کې جوړیږي کاکاو تاسو کور کې څنګه پخولی جوړولی شي. زه یم اول ځل ګورم، راځئ چې وګورو څو روپو کې جوړیږي. کاکاوی کیک لازمه مواد: اوړه 2 پیالې 10 افغانۍ، بوره 1 پیاله 10 افغانۍ، غوړي 1 پیاله 10 افغانۍ، شیدې 1 پیاله 10 افغانۍ، هګۍ 4 دانې 28 افغانۍ، کاکاوی پودر د ضرورت وړ، بیکینگ پودر او وانیل د ضرورت وړ. او سل روپۍ هم نه کېږي، خو درته معلومه چې که موږ ښه د ښه کوالټي د ښه کمپنۍ چاکلیټ یا کاکاو اخلو هغه څومره قیمت وي. او زه فکر کوم چې دا دې نه به ډېر چاکلیټ یعنې کاکاو چې دی هغه به یلدا جان درته جوړوي نو تقریبا 100 افغانۍ هم نه کېږي. خو اوس به ولاړ شو یلدا خواته چې دا څنګه دوستای عزیز 4 عدد تخم خود در یک ظرف میشکنانیم، به هم میزنیم. میکسر دستی بود هم میشه، اگه نبود برقی داشتین در خانه هم میشه. بعد از بوره را که تخم مرغ خوب هم میکس میکنین که بورهتان کاملا آب شود. بورک آب شد بعد از او کاکائو اضافه میکنیم. باز کت کاکائو پودر کاکائو خوب هم تو میکس میکنین که یعنی رنگ می بوره و می تخم شکل کاکائو میگیره، شکل چاکلیتی رو میگیره به خود. بعد از او آرد مندازین. آرد که انداختین دوست عزیز بگین پودر مندازین، وانیل مندازین، روغن مندازین، شیر اضافه میکنین. باز دوباره میکسرتون رو روشن میکنین، خوب میکسر میکنین که خوب کل موادتان مخلوط شد. بعد از او ظرف که داداش ماندین داغ شده او رو بیرون میکنین، زیرش ورق قوار میکنین، چرب میکنین و مواد کیک مندازین. نظر به داشتان که تا چند دقیقه پخته میکنه. اگر بعضی داشت‌ها بسیار خوب پخته میکنه تا 20 دقیقه میمونین. بعد از 20 دقیقه بعد میکشین و میمونین که سرد شه. بعد از او توته میکنین، همراه یک چای زعفران گرم داغ نوش جان میکنین. څومره ښه. سیده همدې سره ځم د ایمیل خواته چې بندار کې تاسو موږ ته رالیږلي دي. Hello Najiba Jan, my name is Yasmin Wardak from San Diego, California. غواړم چې تا ته thank you for such a beautiful show. د ډېرې ښایسته خپرونه ډېر زیاته مننه. بیا وایي چې زما فامیل چې فیملیز ښه چې سان ډیګو کې اوسیږي، ښه ده د افغانستان کې کابل کې فیملی دا وایي چې زه اوس نږدې وختونو کې راغلی وم کابل ته او د دې ټونه غټ ایمیل معنا به دی چې I have request from I will ښه وایي زه به ډېره زیاته خوشحاله شم که ته زما په افغانستان کې یوه کزنې ده هغې ته سلام ووایي. ښه د هغې نوم څه شی ده ودرېږه چې اوس هغه زه شو وایي زما هغه کزن چې ده د هغه نه پوهېږم نو چې هغه د خاله لور ده د ماما لور ده وایي هغه یو خپرونه هم ستا کابل کې نه هېروي نو د هغې نوم دې لیکلی ده محترمې one of my cousin who never misses a show. صحیح ده. وایي چې د یاسمین loves you لیلا. ښه لیلا نومیږي. نو یاسمین د سان ډیګو نه موږ ته ایمیل کړی کالیفورنیا نه او ویلي دي چې لیلا د هغې کزن چې په کابل کې اوسیږي او هغه د بندار یوه خپرونه هم نه میس کوي هغې ته یې سلامونه لیږلي او وایي چې زه تا سره ډېره مینه کوم او هغه به وایي ډېر که دا میسج هغه وګوري ستا په خپرونه کې نو ډېره به خوشحاله شي. تھینک یو سو مچ. ډېره زیاته مننه ستا هم یاسمین د سان ډیګو څخه دومره ښایسته ایمیل. ښه بیا هم فوزیه رحیمي موږ ته سلام
سلام را لېږلی ده او لیکلي دي چې زه ستا ډېره غټه مینهواله یم او لیکلي چې ټاپک یو ویلی دی چې په دې باندې باید مونږ یو خپرونه ونیسو او ویلي دي چې ډېره زیاته مننه. حتما دا ستاسو موضوع مو واخیستله، دا به زه خپل همکارانو سره شریک کړم حتما. او بیا هم زه د یوټیوب خواته زموږ چې کوم د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل ده هغلته هم تاسو دوستان موږ ته ډېر زیات کمنټونه پرېږدي، نو هغه ته هم خپرونه کې ځای ورکړم. انیسه وایي چې وایي چې ستا کالي ډېر ښایسته دي، ډېره زیاته مننه، خیر اوسې، پیسې هم پرې ډېرې زیاتې ځي. بیا هم اسوکا تنها وایي چقدر این لباسهای افغانی وطنی ما زیباست و برات خیلی زیبا میگه، ما این لباس هم میخوایم. اسوکا جان اونمو لباس ما از جامع دیزاین گرفته بودم، تا با برنامه شما میتونین که جامع دیزاین در اینستاگرام اکاونت داره، فیسبوک هم داره، اونجا که برین شماری تلفنش کل آدرس کل چیزاش اونمونجا هسته. نصر پروڈکشن وای ډیر ښه، ډیره زیاته مننه، خیر اوسې، کور ودان. سلامونه نجیبه جان حکم خان کوچه یم له پاریس نه، زما له طرفه ټول افغانستان ته سلام ووایه، الله تعالی دې وکړي چې راته روغه جوړه یې و سلام تل دې وي، ژوندی دې وي ګران افغانستان. ډیره زیاته مننه، ستا سلامونه ورسېدل ټول افغانستان ته. سیده او بیا هم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نجیبه جان ستاسو د خپرونه زما ډېره خوښیږي، خصوصا په دې خپرونه کې چې تاسو کار کوئ، الله دې ژوندی لره. زه یوه خبر درته کومه، زما په دې خپرونه کې ستا دغه شوخي کول ښایسته الفاظ زما ډېر خوښیږي، ښه ډېره زیاته مننه، خیر اوسې، کور دې ودان. خان رحمت ډېره زیاته مننه، او تاسو ورځې مخکې ویلي چې زه هغه مې ټوکې کړې وې، زما عمر دومره نه دی، زه همیشه چې دی ټوکې کوم، نو ته دومره دا زما خبره په زړه باندې مه اخله، زما عمر دومره ډېر نه دی. ښه بیا هم سلام نجیبن تاسو ته او ستاسې د خپرونې ټولو کتونکو ته، امید کوم چې روغ او جوړ اوسئ. زه فارغته یم د لندن څخه او ستاسو خپرونه په ډېره مینه سره ګورم. زما د ښایسته زوی متصم عکس دی، هغه خپرونه کې شامل کا. ښه فرشته جانې د لندن څخه ډېره زیاته مننه. اول چې تا ایمیل کړی، خو دا چل دی چې ستا د زوی عکس زه ولې شریکم، یعنې څه خبره ده؟ کله که د هغه سالګرۍ د هغه کلیزه یې د زه وکړي نو عکس یې راولېږه، موږ به یې شریک کړو. داسې نه دی چې ټول خلک عکسونه رالېږي او موږ هغه بغیر د څه معنا نه، بغیر د څه خبرې نه شریک کړو. بله خپرونه ده هغلته بې معنا عکسونه ډېر شریکېږي، په واټساپ باندې ورته ولیږئ، هغې به درته شیر کړي. دمه راغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره، او له ما سره زما ګرانه درنه میلمنه دلته په خپرونه کې ناست سره، او دا داسې یو شخصیت داسې سره ده چې یقینا ټول افغانان یې پېژني، د دې فعالیتونو نه، د دې د کار نه، د دې د شخصیت نه ټول بلد دي. له ما سره ډېره محترمه فتانه اسحاق گیلانی ناست سره. ښه راغلاست. تشکر نجیبه جان، تشکر، زنده باشین. خوشحاله شوم چې واري بیا موږ تاسو په بندار خپرونه کې یاستو، او د ډېر وخت نه مې غوښتل چې چا سره وغږېږم، څه خبرې داسې وي د ښځو په حواله سره، د جامې په حواله سره، نو چې داسې یو شخصیت دی چې هغه خبرې هم ډېرې ښې وکولی شي او شخصیت یې هغومره ښایسته وي چې زموږ بندار خپرونه پې هم ښه ښکارېږي. نو ما څنګه خپرونه شروع کړي چې ټول خلک ستاسو د شخصیت سره، ستاسو د کړو وړو سره معرفي دي، خو بیا هم یو ویډیو کلیپ موږ جوړ کړی. زه غواړم چې هغه خلک چې دا وخت د خپرونه ګوري یو وارې هغه وګوري، بیا بېرته راشو خبرو ته ادامه ورکړو. صحیح ده؟
فتانه اسحاق گیلانی د سید فاروق سعیدی لور په 1440 لمریز کال کې په کابل کې په یو رون آن د کورنۍ کې نړۍ ته سترګې پرانیستي او په 1983 زیږدیز کال کې له ملالۍ لیسې څخه فارغه شوې ده. میرمن اسحاق گیلانی خپل لوړې زده کړې د پاکستان په پیښور کې د کور د چارو د تدبیر په برخه کې سرته رسولي او له 1980 زیږدیز کال را په دې خوا د افغانستان د ښځو د ټولنې بنسټ ایښودونکې او مشره ده. میرمن اسحاق گیلانی د ټولنیزو فعالیتونو ترڅنګ په پیښور کې د آریانا ښوونځي بنسټ ایښودونکې او مدیره هم وه چې افغان کډوال ماشومانو ته د زده کړې لاره هواره کړې وه. نوموړې د خپلو ټولنیزو فعالیتونو په رڼا کې یو لړ د پام وړ ویاړنې هم لري. په ځانګړي ډول له کورنیو او نړیوالو ادارو څخه یې ګڼ شمېر جایزې ترلاسه کړي دي چې ځینې یې په لاندې ډول دي: د کډوالو میرمنو او کوچنیانو جایزه، د ښځو کمیسیون نیویارک امریکا، د اسپانیې د شهزاده جایزه، نړیواله همکاري 1998 مادرید هسپانیا، د سولې د سفیر جایزه، د نړیوالې د سولې سازمان 2006 زیږدیز کال امریکا او دې ته ورته نورې جایزې چې په ملي او نړیواله کچه یې ترلاسه کړي دي. میرمن گیلانی د افغانستان د ښځې ټولنې بنسټ ایښودونکې او د همدې ټولنې مشرې په توګه خپل ډیری فعالیتونه د ښځو او کوچنیانو د حقونو څخه د ملاتړ او دفاع په برخه کې ترسره کړي دي. نوموړې د یو مبارزې میرمنې په توګه تل یې کوښښ کړی چې د ټولنیز عدالت او د ښځو د حقونو د خوندیتوب په برخه کې کار وکړي چې اوس هم دوام لري. واقعا چې ډېر غټ سفر هم کړی تر دې پورې چې راغلی 40 کاله ډېر شی دی، یو عمر دی. ځینې خلک داسې وایي چې 40 کاله وروسته چې د کار کول اسانه و د ښځې دپاره، لکه کوم چې تاسو د خلکو دپاره مرستې کړي دي د کونډو دپاره یا د نجونو دپاره یا د کوچنیانو دپاره، ځکه چې وي هغه وخت کې د اوس هم ډېر اټینشن د انټرنیشنلی، خو هغه وخت کې ډېر زیات اټینشن و د انټرنیشنل کمیونټي په افغانستان او افغانانو دپاره. نو فنډز او دا شیان ډېر اسان و یا خلک ډېر کم و چې هغوی راوتلي وي کار کړی وي. نو دا خبره تر کوم ځای پورې صحیح ده چې 40 کاله مخکې تاسو دپاره کار کول ډېر اسان و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نجیبه جان، اول سلام احترام خدا بر شما، بر خواهر عزیزم یلدا جان، بر دیگه همکارایتان و تمام هموطنان عزیز ما بیننده‌های محترمتان پروگرام میبینه سلام احترام تقدیم میکنم. بسیار تشکر از اینکه من دعوت کردین. اگر ما برم سر 40 سال مبارزه اجتماعی زنای افغانستان یا سر مبارزه خود صحبت کنم ساعتها وقت میگیره، ولی افتخار میکنم از اینکه خداوند مرا برای نیک هدایت کرد و من تانستم که خدمتگار خوب یا باعث یک شهروند با مسئولیت بر وطن خود صادق باشم و بر مردم خود صادق باشم. زمانی که من مبارزه رو شروع کردم مسئله حق زن و حقوق زن هیچ مطرح نبود، هیچ کس سر زن فکر نمیکرد که او زمان مثلا جهاد بود که تمام مردم افغانستان هم زن هم مرد همشان در تلاش کوشش عزیز بودن که چی کنن، چی قسم کار کنن، زحمت بکشن و مجادله کنن، مبارزه کنن، مقاومت نشان بدن که روسا شکست بخوره از افغانستان. و ما هم یکی از جمله کسایی بودیم که زیادتر همین مسئله پیش ما مهم بود از دیگه مسائل کردن. در پلوی ازی که ما در جهاد اشتراک کردیم باعث یک افغان آزاد و آزادخواه، ما خواستم که از شوهر خود اجازه بگیرم و اجازه شوهر خود گرفتم و خواستم که بر زنا در کمپای مهاجرین که در پاکستان در اون زمان بودن کار کنم و ما تانستم که کم کم کارهای خود ریزه را پیش ببرم. به خاطر ازی که ما اشاره کردم که مسئله حقوق زن یا توجه بر زنا هیچ نبود. کلگی تنظیم‌ها یا گروهایی که بودن همه تلاش در فکر ازی بودن که چطور مجاهدین بتانن که روسا را از افغانستان بیرون بکشن و آزادی و استقلال افغانستان را بگیرن. خب مشکلات بسیار زیاد بود، تعصب بسیار زیاد بود و صوبه سرحد یا پشاور که امروز قدر مثلا یکم وضعیتش بهتر شده، 40 سال پیشتر یا 30 سال پیشتر اینقدر روشن نبود. تعصب خود امی صوبه سرحد یا پشاور اینقدر زیاد بود که او تصویر یعنی
که تعصب داشتن در مقابل زن، او تنظیم‌ها هم امیر رقم تعصب داشتن دیگه. به اون خاطر مثلا سرزنایی کس فکر نمیکرد. با تمام مشکلات ما تانستیم که یک کس شوم که صدای زن باشم و از حق زن دفاع کنم و برای خیر عافیت زن مبارزه کنم. یعنی تاسو خبر ده چې هغه خلک دوی دا ډیره اسانه او په هغه وخت کې، یعنی تاسو دوی دا په هغه وخت کې سخت او ځکه چې موږ که خپل اوس افغانستان وضعیت ته وګورو نو د دې په نسبت اوس کوزه پښتونخوا ډیره ښیي، خو په هغه وخت کې تاسو 40 کاله مخکې داسې نه وه لکه دا اوس چې څومره خلک تعلیم او روښان فکره دي او د ښځې یا ښځې خپل حقوق یا نجونو دا تعلیم دا خبره چې اوس کېږي د هغه وخت کې نه وه. دا در سره زه منم صحیح ده. او زه دا هم درته وایم چې اوس هم ډېرې په کوزه پښتونخوا کې ډېر داسې ځایونه دي چې هغلته اوس هم ښځې د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي. د تعلیم مشکل ده، د صحت مشکل ده، دغه د سورکې چې ورکوي په تاوان کې چې ورکوي دغه مشکلات، یعنی اوس هم ځای کې شته. نو تاسو وایئ چې په هغه دغه مشکلات و او بیا هم تاسو په مهاجرت کې دا کار وکړئ، خپل وطن دی نه و که نه. و دیگه مسئله که بسیار مهم بود که جامعه جهانی هیچ علاقه به مسئله حقوق بشر و حقوق زن نداشت در اون زمان. همین قسم تا 11 سپتامبر علاقمندی جامعه جهانی بر مسئله افغانستان بسیار کم رنگ بود، مخصوصا بر زنها. و زنی که مثلا از حق زن دفاع میکرد و بر زن آواز بلند میکرد بسیار هر کس توجه جدی نمیکردن. و یعنی انگشتمار زنها بودن در پشاور که اونا فعالیت میکردن که چند تاش در کابل و مال فعال هستند که از اون جمله ما هم بودم. ولی جامعه جهانی چندان علاقه نداشت بر زن افغانستان. و بعد از 11 سپتامبر بعد تغییراتی که امروز شما مثلا در افغانستان میبینید، یا اینکه جامعه جهانی نسبتا یک اندازه کمک کرد بر زن افغانستان، کمک‌های اقتصادی کردن، مثلا پشتیبانی کردن، یا در کنفرانس بناول سر مسئله زنها زیاد پافشاری کردن، یا در لوی جرگه اضطراری یا دیگه کنفرانس هایی که صورت گرفت مسئله زن برشان مهم بود. نو دا ټول د 11th هغه نه زیادترین توجهی که بر زنها صورت گرفت متاسفانه بعد از 11 سپتامبر بود. اما پیش از 11 سپتامبر که ما مثلا 1.5 میلیون زنها از دوران جهاد، از دوران مجادله و مبارزه و که همراه اروسا داشتیم، زنای افغانستان مطلق به باد فراموشی سپرده شده بود. در اون زمان ما مدافع حقوق زن بودم و همراه ما مثلا چند خانم دیگه هم بودن که ما نه تنها برای زنایی که افغانایی که در پاکستان مهاجر بودن آواز بلند میکردیم، برای تمام زنای افغانستان آواز بلند میکردیم. 2 ارگان بود در پاکستان، یکی راوا بود، یکی اجتماع زنای افغانستان بود که راوا به طریقه خود مبارزه میکرد، اجتماع زنای افغانستان به طریقه خود مبارزه میکرد. صحیح ده. زموږ بندار له دوی سره روان دی، خو دا وخت دمره دماغ خلو به بتره. راغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره انستاګرام خواته زم د بندار او هغلته له موږ سره سلام نجیبه جان، ډېره ښایسته خپرونه مو ده او تاسو زما څخه یو هیله کړې ده، هغه میلمه به زه کوشش کوم چې راوی غواړم. بیا هم زما د بل بهار غزنوی خواته سلام خدمت شما نجیبه جان و مهمان برنامه تان خانم فتانه جان گیلانی. انشالله که خوب باشید. خانم فتانه گیلانی خیلی یک زن موفق است که همیشه به وطن خود خدمت میکنه، بسیار دوستش دارم. انشالله که همیشه کامیاب و سربلند باشید. زنده باشید. تشکر. آمین. تشکر. آمین. خلق دوایی یا د خلکو به دا فکري چې ولې تاسو خو نامخدا یو سترانګ فیملی شاته لرئ که نه، نو دی وایي چې د میرمن فتانه گیلانی د پاره دا ډیره اسانه وه ځکه چې د هغې فیملی ډیره سترانګ وه، شاته سیاسي حوالې سره هم او دغه، نو د هغې دپاره دا هلې ځلې کول اسانه وه ځکه چې د هغې فیملی سپورټ هغې سره و. بله، در این هیچ شک نیست که فامیل گیلانی یکی از فامیل‌های محترم افغانستان است، بود و است و نفوذ زیاد در افغانستان داشتن، زیاد مریدها و اخلاصمندات داشتن دارن. ولی ما
هیچ وقت نخواستیم که از زیر نام اخلاصمندا، موریدا و وادارا یا نفوس مردمی خود استفاده کنم. ما فقط از شوهر خود اجازه خواستم به حیث یک زن مسلمان که باید اجازه شوهر من می بود که به من اجازه میده که من کار کنم. اجازه شوهر من گرفتم و دیگه من هیچ وقت از زیر نام فامیل هیچ وقت برابر سر سوزن الحمدلله استفاده نکردیم. نه در بخش سیاسی، نه در بخش اقتصادی، نه در بخش اجتماعی فرهنگی، هیچ چیز نه. ما باور کنیم که پیر گیلانی کلان خدا بخشیشانه که حال نیستن به دنیا، حیثیت خسر بر ما داشت. یک دانه قلم در کل زندگی به ما کمک نکرد. 40 سالی که ما مبارزه کردیم و ما هیچ وقت نه از پاکستانی، نه از امریکایی، نه از انگلیس، نه از ایرانی، نه از احمد، نه از محمود، از هیچ کس ما نه پیسه خواستیم و نه ما پیسه گرفتیم و هیچ وقت ما خود خورد نساختیم که پیشکس خود سر خود خم کنم و بگویم بانه کنم مسئله زنه یا مسئله طفلاره یا مسئله حقوق بشره و ما مثلا شیطانی کنم، جاسوسی کنم، خورد خود بسازم، بی کرکتر بسازم، خدای نخواسته به نام افغانستان جمع کنم، باز اینجا بیای معتبر یک چوکی بلند بشینم. ما هر چیزی که هستم امروز کلش از همت خود ما بوده، از تلاش خود ما بوده و ما همیشه گفتیم که هر انسان، هر افغان، چی زن است چی مرد، اگر تلاش کنه، اگر آدمای صادق باشن، برای خود صادق باشن، برای وطن خود صادق باشن، برای خدای خود صادق باشن، خدا انشالله کمرایشون کمک میکنه. میایم در ارتباط با کمک که در بخش مسائل تعلیم تربیه که وسایل مکتب بود یا در بخش کلینیکای حمایت طفل مادر بر زنها داشتم که در بخش دوا و دکتر اینا افغانای خود ما از جرمنی و امرای ما کمک کردن که ما هیچ وقت هم از اونا صدای ما را میشنون که اگر خودشان نمیشه دوستایشان یا دیگر را هیچ وقت از افغان ما پیسه نگرفتیم و هیچ وقت بر ما کس پیسه هم ناورده و ما کرکتر ما می رقم است که ما پیش هیچ کس در زندگی خود استفاده نکردیم. بغیر از خدای پاک که من سر ما خم میکنم، نماز میخوانم، عبادت میکنم و پیش بنده هیچ وقت استفاده نشدیم. چې تاسو چې د تعلیم تربیه په لاره کې کوم کار کړی ده د افغانانو لپاره یا هم د کوم چې تاسو قرض ورکوي د هغه بېوزله خویندو ته چې هغه باید خپل وړوکی کاروبار ولري چې خپل نو دغه پیسې بیا څنګه تاسو این نجیبه جان کارایی است که من خودم تقریبا 17 سال میشه این پروژه را یا این پروسه دراز پیش میبرم و این از محمد یونس که در بنگلادیش کار پیش میبرد که برای 8 میلیون بنگالی کمک کرده، قرضای کوچک داده، دست مردم بیچاره و فقیر بی بضاعت بلند کرده، برش یاد داده که چه قسم ای کار کنه، چه قسم بزنس کنه و چه قسم بتونه که یک نقمه نان بر خود پیدا کنه. این از اون قرضای نیست که کس بر خود یخچال بخره یا تلویزیون بخره یا سیت کوچاکی بخره. ما این پروگرام از محمد یونس یاد گرفتم. من فکر کردم که حکومت افغانستان بر بازسازی افغانستان شاید برنامه داشته باشه بتونه مرا کمک کنه. وقتی کرزی صاحب سر قدرت بود برای کرزی صاحب پیشنهاد کردم، متاسفانه توجه نکرد و در این شب و روز بسیار تلاش دارم که برای آگاهی ببینم که یکی از کلانترین مشکلات زنان در افغانستان مسئله فقر است که زنان بی حد غریب هستند که باور کنین که ما زنای را میشناسم پیسه زغال ندارن، پیسه 1 کیلو بوره را ندارن، پیسه 1 کیلو کچالو را ندارن، یک قوطی روغن خب بسیار زیاد است، 1 کیلو یا 1 پاو روغن هم خریده اینا نمیتونن. اینا از مواد سوخت در زمستان بس قبیل زغال سنگ مثلا چوب اینا ندارن و امرای از اینا ما کار میکنم، اینا رو در کار میندازم. که چی رقم باز شما که یک راز است که ما این زنا رو چطور در کار میندازم، اینا رو نمیخوایم دیگه تنبل باشن. من میگم که اینا احساس مسئولیت کنن، اینا در کار بفتن، اینا خیاطی میکنن، اینا لباس طفلانه میدوزن، اینا لباس زنانه میدوزن، اینا پرده میدوزن، اینا ترکاری میفروشن، اینا میوه میفروشن، اینا شورنخود کچل میفروشن، اینا بولانی میفروشن، اینا تخم جوش میتن، اینا سوپ تیار میکنن، این مختلف کارهای اینا را در مناطقی که زندگی میکنن در 18 منطقه شهر کابل امرای فقیرترین
زن و کار میکنم که مردایشان بیکار هستند. شما میبینید که امروز اکثر مردم در افغانستان بیکار هستند. در کابل شما میبینید که بیکاری مثل یک وحشت برانداخته. این حال شما فکر کنید که با اطراف چقدر وضعیت چقدر خراب است. بازی قرضه را پس که برای شما میته، باز شما ایره باز با دیگه خانه میتم. خب اینه میره بله امیال فعلا امرای 18 زن کار میکنم و هر سال امرای 2200 زن کار میکنم. ما در پشت سفارتخانه کسی رفتیم، در پشت تجارا میرم. من میگم اگر تجار احساس مسئولیت میکنه، اگر واقعا میخواد کار بنیادی کنه، باید به دروازه ما بیاید تک تک بزنه امرای ما همکاری کنه. اگر خارجی دلش به زن افغانستان میسوزه، پروگرامای نمایشی یا پیسایی که بر زیر نام زن در افغانستان آمد ایفومل شد، اگر میخواد کار کنه کارهای بنیادی باید کنه که زن افغانستان نمانه که دیگه تیار خورد باشه. اینا باید سر پای خود استاده شه، اینا باید یاد بگیرن، اینا در بازسازی افغانستان باید اشتراک کنن، کار کنن. تاسو مخکې ویل چې کوشش کوم چې د رئیس جمهور صاحب غنی صاحب سره وګورم، خو دا خو ډیر کم وخت پاتې راپین که ونه شده دومره وخت. متاسفانه که به دفتر آقای غنی بعضی کسایی هستن که احساس مسئولیت نمیکنن. وقتی که آدم تماس میگیره که ما میخوایم باش گپ بزنم، گناه از اوناست. گناه از ما هیچ نبوده، ولی ما بسیار زیاد تلاش کردیم، بسیار کوشش کردیم. متاسفانه هیچ. حتی در پروگرامایی که در ارتباط مسئله زن‌ها میشه، مثلا دیروز روز زن بود، مثلا یک عمر ما مبارزه کردیم، مثلا برای من کارت دعوت روان نکردن. فرق نمیکنه. خب دیگه خورا باید برن، دیگه را برن، هیچ اون مثلا مهم نیست. فکر کنم که نمیفهمن که چی میگه عرق میگه، چی میگه نمی پرزیدنت هاوس شاید اونمو رفته میتونه که در موجه کدام کس شناخته باشه. متاسفانه میگه پوز زیاد است. یکی خورخوندگری بسیار زیاد است، یکی بیادرخواندگی زیاد است و من نه خورخونده دارم نه بیادرخوانده دارم. ما داریم مردم ما اینجا شش تا هستیم، اونا هم میبینن و شرمیگی وقتی دما. راغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره او د میته چې تلو نو مونږ ډېر محترم رئیس جمهور رئیس اشرف غنی صاحب باندې دا خبره کوله چې تاسو ویلي چې ما ډېر کوشش وکړ خو ورسره ونه کولی شو چې تاسو وګورئ، ځکه چې تاسو غوښتل چې حکومت هم باید په دې باره کې خو د هغې خو ډېر کم وخت پاتې دی که نه، نو نه پوهېږو چې اوس د هغې نه وروسته به څوک را روان وي، آیا هغوی به دې ته خبرې ته توجه وکړي که به ونه کړي، ځکه چې ستاسو مهمه خبره ده چې تاسو دا قرضه چې ورکوي د دې دپاره چې یو ګوله ډوډۍ حلاله ټولې ښځینه ځان ته پیدا کړي. صحیح ده؟ بالکل. خب ما فکر میکنم تنها آقای غنی وعده نکرده بود که ما تغییر دسترخوان تا بیاییم. دکتر صاحب عبدالله می وعده را کرده بود، اما متاسفانه که گپایشان جنبی حوالی پیدا نکرد. دسترخوان مردم نتونستن که تغییر درش بیارن، بلکه دسترخوان مردم یک نان داشت نیم نان شد. که اولادای مردم هم تمام روز شما میبینید که از افغانستان فرار میکنن. احزاب سیاسی هم متاسفانه که بر زنای یک برنامه کار بنیادی ندارن. اونایی که خود اینجا کنفرانس است، اینجا فلانی را ایواد داده، اینجا سمینار گرفته. مسئله زنها من رقم است که برای نان زن بسیار مهم است. برای من چیزی که بسیار مهم است چند مسئله است نجیبه جان. یکی نان است که باید زن افغانستان نان با حیثیت، نان با عزت داشته باشه، پاک حلال. یکی مسئله تعلیم است، یکی مسئله امنیت است. این سه مسئله است که من سرش کار میکنم. سر دو تاش کار کرده روان هستم، جانم برآمد. یکی مسئله تعلیم تربیت، سلامتی، برای سلامتی خانواده، برای از اینکه زن مرد باید با احترام هم دیگه رفتار کنن، خشونت‌ها را از خانواده چطور داریم، تربیت در سالم درست بر اطفالشان. این پروگرام های است. یک مضمون بر صلح آشتی داریم که در بینشان جنگ و دعوا و مثلا مشکلات خانوادگی نباشه، و دیگه مسئله قرضای کوچک است که مشکلات اقتصادیشان چطور حل شود، و مسئله امنیت. و امنیت خدا شغله زده زیبا خبره کوم. مونږ راځو د
دا پښتنه چې یعنی مدني فعال یا سوشل ورکر چې ورته وایي موږ په انګلیش کې هغه ستاسو په نظر څه دي ځکه چې موږ پوره کال په افغانستان کې ګورو چې د سوشل ورکر په نوم باندې سیمینارز کېږي کانفرنسز کېږي ځي هلته ایوارډونه اخلي او دلته ایوارډ اخلي ورته اخلي خو په خپله په ګراوند باندې هیڅ شی هم نشته دی نو زه غواړم چې نن ځکه چې ما چې مدني فعال یا سوشل ورکر په نورو ملکونو کې کتلي دي صحیح ده هغه سم صحیح ده هغې کار معلومیږي چې هغه څه کار کوي هغه یوازې دا نه چې په یو کال کې د 20 سیمینارزو کې او 100 ایوارډ واخلي که نه نو تاسو که راته دا ایکسپلین کړئ چې ستاسو په نظر باندې مدني فعاله یا سوشل ورکرز څه ته وایي د دوی وظیفه څه شی ببینین ارگانا فعالین مدنی که هستن ما باید یک ارتباط قوی همراه یک پل باشیم یک پل ارتباط بین مردم و دولت و حکومت اما متاسفانه که در افغانستان وضعیت قسمی شده که ما فعالین مدنی داریم که یکیش مثلا دولتی است یک تعدادش مربوط سفارتخانه میشه یک تعدادش مربوط احزاب میشن که اینا زیر نام فعالیتان دولتی یعنی که بر دولت کار میکنن خدا نشان میتن که ما فعال حقوق بشر هستم یا فعال مدنی هستم یا فعال مدافع حقوق زن هستم اونا در اصل در پشت پرده کردن میبینن اینا کلشان مامور دولت شدن دیگه ای دلاریش که هست اینا پیسه میگیرن زیر نام یک برنامه یا زیر نام یک پروگرام مربوط سفارتخانه است که زیادترشون به درد افغانستان نمیخوره دیگهش مسئله عزیز که مربوط به تنظیم‌ها و احزاب هستند فعالین مدنی اگر واقعا هستند اینا باید یک اتحاد داشته باشن یک اتحاد یک اتفاق بینشان باشه و اینا یک هماهنگی منظم داشته باشن در ارتباط به کارهای خود. میبخشین چی گفتین کدامش یکیش دولتی است یکیش دلاری است یکیش هم از مربوط احزاب سیاسی هستند که برای احزاب کار میکنن با زیر نام فعالین مدنی و البته فعالین مدنی آزاد هم است که مستقل هستند ولی اگر ما فکر میکنم که اگر اونایی که واقعا بر منافع ملی فکر میکنن بر استقلال افغانستان فکر میکنن برای از اینکه افغانستان تو بتونن از این بدبختی نجات بدن و یک پل ارتباطی بین دولت و حکومت اینا باشن بین مردم باشن اینا باید کوشش کنن خود قوی بسازن اینا باید متحد شون اینا باید اتحاد داشته باشن اتفاق داشته باشن یک هماهنگی منظم داشته باشن اتفاق نمیشه که من مدافع حقوق زن هستم ولی شام مامور دولت بیایم از تمام امتیازات از تمام امکانات دولت استفاده کنم اینجا خود یک شاغل مثلا نشان بدم بر مردم این رقم خود نمیتونه شه یک بی انصافی است بین ما و بین از باز چی فرق است جان کنده میرم تمام روز کار میکنم او برای مثلا مفت بیای بالا در چوکی بشینه همه چیز به نفع رئیس جمهور یا مثلا رئیس اجرایی بزنه ما خو گپ مگر میزنم به نفع ملت میزنم به منافع ملی گپ میزنم یا مثلا اونا که شما دلاری گفتین که یا دلاری که اونا بر خارجیا کار میکنن هدفشون برای افغانستان نیست اونا ماشای دلاری میگیرن اونا فقط گزارش جمع میکنن گزارش میگیرن اونا مشکل افغانستان دیگه زیاد ساخته میرن و اونایی که واقعا فعالین مدنی هستن که بر منافع ملی کار میکنن مستقل هستن اونا امکانات هم کم دارن یعنی زبدا وای مکنه میارم یک دقیقه صبر کن سلام علیکم خوب باشی سلام علیکم سلام خوب هستین بخیر هستین سلام علیکم یالله خوب هستین امروز چه خوب یک پاکش کرده هنوز هم ایستاده چی یک 500 روپیه قرض کار داشته ببخشید دیگه میمانم داری یک 500 نجیبه 500 روپیه قرض نتی نجیبه یک روپیه نتی که حالا تو چه غلط برو گپ نزن سلام علیکم سلام یک دقیقه چه باش 500 افغانی باید چی کار داری؟ لیسانس میگیرم لیسانس میگیرم لیسانس چی؟ موتر دیگه کراچی کو لیسانس نداره هیچ خوشم نامده می کراچی تو موتر یاد داری؟ درایوینگ یاد داری؟ نه موتر لاینی هم برکستان میکنه ترافیک میگه برای لیسانس ده نجیبه یک روپیه نمیتیش تو خودت هر روز از قانون گپ میزنی که آدم با قانون باشه اگر تو بر از این 500 بتی فکر کو که تو دزدان جواله میگیری نه یک روپیه نتی برسی روی زمین خو هیچ خوشم نامد او کدیما کمک میکنه شریک چی دیگه کمک پیشی او به تو بنان خیرات کلان شدی هر جای خیرات میتر بخوال
پیشتر خب دیدی خانم گیلانی نه گفت سر پای خود نه استاد تو سایکو او کار خوب میکنه میشه که درایوینگ لایسنس که میگیره خب به ایماناست که یک جای موتروانی میکنه چی پاس که لایسنس که اونجا میری درایوینگ اگزام میباشه یک کمک مغرور هستم و رفته بوجه یک رفیق بس گفت خدا مزامت نساز و برای در پشت خانه میاره لایسنس برات میاره تو پیسه میدی پشت خانیت می درازیت نجیبه جان باید بری 2 هفته درسش بخوانی لیسنس خانه پوری کنی بعد از او امتحان میگیره اگه امتحان دادی کامیاب شدی لیسنس به این نیست که تو موتر بدونی باید گروپ خون توجه برسه دکنده برسه چی میزنی آرام که بزن کدام روز موتر پچقش میکنه خدا ناخواسته زخمی میشه خون برش تاید بکنن اگه نه اون کسی که لیسنس 500 میره خون کدام حیوانات میزنه برای از این خون خیمه اینوی گپت من خوشم نومد ای اتیتیود است انگلیسی است که اتیتیود تلویزیون گفت خواندم دیگر روز که جورم شب سعی کن چی که خوب چیزا رو یاد میگیره نه همه تا خب دنان مفت کلام اینال برای یک 500 خودت خوب بسیار زحمت کشیدی که دنان از دست خودت ما یلدا بتنگ هستیم تو آمدین خدا اعلام میکنی مر یلدا خود شق مرالایده میمانه میفهمه که مچه خب بیچاره دیگه میفهمه میمان چیشته من یک 500 روپیه برام دل کلان داری و میفهمه تی پیسه دی خبری د پاره چې لایسنس تا کور ته راوړي 15 روپۍ هم درکوم زه من میگم دید نفهمیدم به خاطر آخرش گفتی زه یا نه ما اینم هیچ وقت گدایگری نکو سر پای خود استاد شو اما ای سر پای بستم خب زمونږ موضوع دغه و چې یعنی فعال مدني یا سوشل ورکرز چې هغه صرف د پبلیسیټي لپاره کار کوي نو هغه یو بدبختی را په افغانستان کې چې څومره سوشل ورکرز دي خو بیا هم زمونږ د وطن آینده نه جوړیږي د هغې یو وجه داره چې هغه صرف د خپل سیمینار یا کانفرنسز یا د دې شي دپاره کار کوي یعنی معنا په دې ده چې پریکټیکل کار نشته په ګراوند باندې لیدونکو موږ خپلو خبرو ته به ادامه ورکوو د سولې په باره کې هم زه غواړم چې میرمن گیلانی په دې باره کې څه وایي 40 کاله زحمت یې باسلی باید په دې خبرې وکړو دماغ خو به بېرته راسم کېږي راغلاست خپرونه بندار له نجیبې سره موږ څه ورځې مخکې واورېدل چې ټول راټول شوي له خیره سره په ماسکو کې او ویلي چې زمونږ څه وایي مرور وروڼه وایي چې ښځې به تعلیم نه کوي ښځې به تلویزیون کې کار نه کوي ښځې به باندې نه وځي وظیفه به نه کوي یعنې هغه چې د دوی کوم 4.5 کاله تېر شوي هغسې یو وخت به وي که نه نو ته څه فکر کوي چې نړیواله ټولنه یا هم خپله حکومت په دې ته غاړه کېږدي چې بیرته هغه شی چې دومره خلک خپل ژوند د لاسه ورکو بیرته به هغه شی کېږي چې ښځې به د تعلیم نه هم پاتې صحت نه هم پاتې د هر څه نه به پاتې نجیبه جان من فکر میکنم تا جایی که خبرهای امی چند روز تعقیب میکنیم در ارتباط نشست طالبا با امریکایا از طریق رسانه ها تا بال هیچ اونا صحبت سر مسئله حکومت آینده یا سر ازی که زنا چی کنن چی نکنن یا سر مردا چی پروگرام ها برشون گرفته شود یا سر بازسازی یا سر مسائل دیگه و دیگه سر از اینا هیچ گپ نزدن تنها گپایشون برای یک روز دیگه یک صحبت های مقدماتی بوده و اینا گپایشون طالبا همراه امریکایی هست و تراجی به مسئله زنا تابال گپ نزدن به او خاطر است که کسایی که گفتن که نمیفهم مکتبا بسته میشه و چطور میشه و پس همون دوره سیای طالبانی به سر قدرت خواهد آمد من فکر میکنم که باز یک بازی جریان داره یک بازی خطرناک دیگه جریان داره که به این رقم میخواین که مردم امرای که دیگه بندازن ذهن مردم مصروف نگاه کنن امرای افکار عامه بازی کنن ما میکنم 40 سال شد 10 سال دوران جهاد بکش که مردم افغانستان به خاطر گرفتن آزادی افغانستان جهاد کردن قربانی را قبول کردن و 1.5 میلیون شهید که ما دادیم امروز 1.5 میلیون زنای بیوه که داریم
این جنگ به خاطر آزادی نجات افغانستان بود. بعد از شکست روس‌ها از افغانستان دیگه همه جنگ‌ها در افغانستان ناروا بوده تا جنگایی که امروز جریان در افغانستان و ما هیچ وقتی را حمایت نکردیم. ما همیشه 30 سال میشه که به ضد جنگ آواز بلند میکنیم و حالی که زمان گفتگوهای صلح به وجود آمده، ما امید میکنم که مردم افغانستان خودشان صاحب افغانستان هستند، با سرنوشت خود صلاحیتش به دست خود بگیرن و مردم ما امید میکنم که دیگه از خواب بیدار شوند، بی تفاوت نمانند. اگر منتظر باشه که امریکا برشون صلح میاره و آبادی میاره، 18 سال دیدین. پیش از 18 سال 5 سال دوره طالبان دیدیم که اونمو امریکایی ها اونمو غرب و ناتو بود که ما دیدیم که همراه ما چی رقم جفا کردن. ما دیدیم دوران 4 سال یا 3 سال جنگای تنظیمی رو دیدیم در کابل. دیدیم که جهان چی رقم تماشا کرد. اگر ما منتظر از این باشیم که جامعه جهانی، امریکا، ناتو با ما صلح ثبات میاره، این یک ارمان است. فکر میکنم که خو اون د سیده کنه زه خبر وکم یو د پردي سړی به څه سر خوږیږي چې هغه به راځي ستا کور به جوړوي. از اما خاطر است که افغانا باید خودشان متحد شوند. از هر وقت که زیادتر حال مثلا می فرصتی که به وجود آمده به خاطر گفتگوهای صلح از اینی خود مردم استفاده کنند. ولی ببینید که مردم به یک رقم مصروف نگاه کردن، مسئله زنا را مطرح کرده افغانستان. هنوز راجع به زنا کسی گپ نزده، طالب تا بال گپ نزده. هنوز طالب امرای امریکایی جور نامده به خاطر برآمدن عسکر امریکایی از افغانستان. چطور سر زنا شما گپ میزنین؟ چرا ما بترسیم؟ هیچ نمیترسم. در دوران طالبان مبارزه کردیم، کنفرانس ها گرفتیم، سیمینار ها گرفتیم، مجادله کردیم، مبارزه کردیم. در دوران تجاوز شوروی مبارزه کردیم، آواز بلند کردیم، دفاع کردیم. در هیچ 18 سال زیر شعار دموکراسی، حقوق بشر، حقوق زن خوب به حقوق بشر است. امروز شما در اکثر ولایت های افغانستان برین، در ولسوالی ها برین، زنان نان ندارن، زنان امنیت ندارن. هر روز نجیبه جان ببخشید، هر روز 200 دانه جنازه که در خانه زنای افغانستان میره، امی حقوق بشر است. کجاست حقوق بشر؟ نه ما یک حقوق بشری که در افغانستان است، قدر زیاد ارزش نداره برای که این در سیاست‌های خود مشغول است. ولی من حقوق بشر جامعه جهانی را میگم. مردم افغانستان صدا بلند میکنن، صلح میخواین. چرا صدای مردم افغانستان نمیشنون جامعه جهانی؟ زنای افغانستان که ما هستیم، ما میگیم جنگ باید خاتمه پیدا کنه، جنگ باید قطع شود، باید بریم به طرف صلح. میشینیم امروز طالبان گپ میزنیم، مجادله میکنیم، مقابله میکنیم، اما کلش در صلح آمیز. نه ای که ما تفنگ بگیریم به شکل دیگه خود، نه ای که معامله کنیم، معامله گرایی کنیم، دروغ بگوییم، شعار بدیم. از وضعیت بسیار نادرستی که فعلا در افغانستان خونریزی است، بدبختی است، فقر، گشنگی است، بیکاری است، فساد است، فساد اخلاقی است، فساد اداری است. ما بشینیم خود مطرح کنیم. من فکر میکنیم بی‌انصافی است. اگر هر کدام ما دمی شب روز، من فکر میکنم چیزی که بسیار مهم است، دولت افغانستان باید کوشش کنه که یک راه معقول پیدا کنه. حکومت افغانستان و سیاسیون افغانستان که سالها اشتباه کردن، سالها اینا نتونستن که با هم متحد شوند، اینا یک جای شوند، اینا کوشش کنن که یک دیگه خود تحملش تحمل یک دیگر پیدا کنن. خبرې وکړې سیاسيون زمونږ په خپل منځ کې متحد نه دي، تجاران زمونږ په خپل منځ کې نه دي جوړ. د فعال مدني موږ خبرې کولې د زمونږ رونه خويندې چې هلي ځلې کې هغه په خپل منځ کې نه دي متحد. نو بیا موږ څنګه دا هیله ولرو د بل نظامی خاطر است که هیچ کدام ما اتفاق نداریم، اتحاد نداریم. ما یک چیزی که بسیار مقدس است فراموش کردیم، او دوستی است، احترام است. ما با یکدیگه خود دوست نداریم، ما بر یکدیگه خود احترام نداریم. من افتر کل افغانا صدا میکنم که لطفاً فراموش کردین دوست داشتن احترامه. باید ما یکی دیگه خود دوست داشته باشیم، یکی دیگه خود بپذیریم، یکی دیگه خود تحملش داشته باشیم، ما اتحاد داشته باشیم، ما اتفاق داشته باشیم. وقتی که میگیم ما مسلمانا، دین مبین اسلام دین صلح و اتحاد و اتفاق و مهربانی و صلح و همدردی و اینا است. خیلی چرا ما مسلمان خدا میگیم وقتی که پابند به این ارزش‌ها نیستیم؟ ما امید میکنم مردم افغانستان خودش از بی‌تفاوتی خود خلاص کنه. تراژدیایی که به سر ما آمده روان است، این تراژدیای خود ما تماشا نکنیم. یعنی سلی په باره کې تاسو دا خبره وکړه چې طالبانو داسې هیڅ خبره یا ډیماند نه ده کړې. تر اوسه ما نه دی واورېدلی کنه. دا تاسو وایي چې دا خلکو
د ځان نه د قصد د خبرې زه فکر کوم چې دا یو بله پروژه دی چې د خلک سره لوبه کوي دنیا خو ډېر عجیب لوبونه مون باندې وکړو نه او دا هم یو لوبه دی اوس ښځه رامست کړې ده سړي مسته کړې ده سیاسیونو هملته مست کړې ده مګر حال هم که مون ټول یو ځای شو متحد شو د پرون نه مثلا زیاتر ځان جدي جوړه کو باید کوشش وکړو د دې فرصت نه استفاده وکړو مون باید صلح‌آمیز مظاهره‌ګانې به ولرو وکړو مون باید یو ځای آواز راپورته کو امریکې نه وغواړو چې دا ستا لوبه دا ستا سیاستونه دا ستا جنګونه دا ټول نامقدس و په زمون په وطن کې ته باید خپل دا جنګ په دې وطن کې ختم کړي نور بس دی هر چی څه وکړو هر شی خپل یو حد لري نه اوس افغانان ډېر ستړي شوي ډېره مننه ډېر ستړي دي اوس وخت د دې راغلی دی چې مون صلح طرف ته لاړه شو زمون خلک د دې حالت نه مخصوصا ښځه ډېره ستړې شوې ده مون صلح غواړو صلح موږ ټول غواړو او ستاسو د کور ودان ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی او ډېرو ښځو به د تسلي ورکړي په دې خبره چې طالبانو دا ډیمانډ نه ده کړې دا خلک چې کوم دي دوی غواړي چې دوی توجه بلې خواته نه شي دې خبرې خواته شي نو او دوی خپل کارونه خپل مقصدونه خپل ځای ته ورسېږي نو شپه په خیر ډېره مننه چې تر اوسه پورې له موږ سره وئ د الله پامان